له پاکستان څخه د بی اسنادو افغان کاډوالو په زور د ایستلو او دغه هیواد ته د افغانانو پر ننوتلو د محدودیتونو له لګولو وروسته اوس یو شمیر ناروغ لرونکي شکایت کوي چې ټوکانون لري خو له ویزې پرته پاکستان ته د ننوتو اجازه نه ورکول کیږي. د دوی له ډلې زرمینی رسنیو ته وویل چې څو ورځې وړاندې د پاکستان حکومت د هغې د تره زوی او وراره چې دواړه سخت ناروغانو د تورخم له دروازې له ټوکن په لاس خو له ویزې پرته د ننوتو اجازه ورنه کړه. هغه وایي چې د تره زوی له دوو ورځو انتظار وروسته په تورخم کې مړ شو. زرمینه زیاتوي چې زما د تره زوی چې په یوه اونۍ کې سخته تبه ورته پیدا شوې وه د افغان جاپان روغتون په مرسته ورته امبولانس او ټوکن ورکړل شو. کله چې تورخم ته راورسېد له دې امله چې ویزه یې نه درلوده دوه ورځې انتظار یې وکړ. له بده مرغه زموږ ناروغ مړ شو. زما وراره چې تنفسي ستونزه لري هم همدا ډول شو. وروسته یې په $850 ویزه ترلاسه کړه او د درملنې لپاره یې پاکستان ته راوړ. شیزر سمیم بیا وایي چې ورور یې د پښتورګو اوږدمهاله ناروغي لري او وخت په وخت پاکستان ته د درملنې لپاره ځي خو دا ځل سره له دې چې ټوکن یې درلودو ورته له ویزې پرته له دروازې د تیرېدو اجازه نه ده ورکړل شوې. سمیم زیاتوي چې زما ورور له اوو کلونو راهیسې د پښتورګو له ستونزې کړېږي. 4 کاله وړاندې یې په پاکستان کې عملیات شوي خو سږ کال یې بیا پښتورګو کې تیږه پیدا شوه. هغه مو ولېږده او ټوکن یې هم ترلاسه کړ خو دروازه کې اجازه ورنه کړل شوه چې له پولې تیر شي. ډاکټرانو ویل احتمال شته چې د تیږو درلودلو له امله د هغه پښتورګې له فعالیت ودرېږي. دې مسلې یو شمېر نورې هغه افغاني کورنۍ چې پاکستان کې د خپلو ناروغانو درملنه کوي او ویزه اخیستل ورته سخت دي هم اندېښمن کړي دي. د دوی له ډلې مسور وایي چې د خور میړه سرطان ناروغي لري او تر دې وړاندې هم 15 ځله پاکستان ته د درملنې لپاره تللی او د درملنې بل پړاو ته اړ دی چې بیا دغه هیواد ته ولاړ شي. په ننګرهار کې د اسلامي امارت د حکومت ځایي ویان ملا عادل هم دغه ستونزه تایید کړه او رسنیو ته په یو لیکلي پیغام کې وویل چې د پاکستان له لوري د ناروغانو پر مخ د تورخم دروازه تړل شوې ده. تر دې وړاندې به افغانانو په ننګرهار ولایت او تورخم دروازه کې له ویزې او پاسپورټ پرته د ټوکن پارچې په اخیستو خپل ناروغان پاکستان ته د درملنې لپاره لیږدول. سوره دی وړاندې د پاکستان لنډمهالي حکومت پاکستان ته د باروډونکو موټرو د ننوتلو هم مخه ونیوله او دغو موټرو له چلوونکو یو غوښتل چې پاکستان ته د ننوتلو لپاره پاسپورټ او ویزې باید ولري. د پاکستان حکومت دغه شام د سپین بولدک او چمن ترمن د تګ راتګ لپاره ویزې او پاسپورټ لرل مهم بللي چې په غبرګون کې به چمن کې ځایي خلکو پرلته هم کړی دی. د پاکستان د لنډمهالي حکومت لخوا دا محدودیتونه وروسته له هغې زیات شول چې د دغه هیواد چارواکو په یاد هیواد کې د قانوني اوسېدو لپاره د ویزو او پاسپورټونو لرل حتمي وګڼل او د نومبر له لومړۍ نیټې له قانوني اسنادو لرونکو پرته د افغان کډوالو په زور ایستلو بهیر پیل کړ.